بسم الله الرحمن الرحیم دغه پر موږ وکتلو دلته یو جنرالایز لا موږ چې کوم ټروت ټیبل جوړ کړی دا سه ټروت ټیبل جوړ کړی دی انپوټ کې موږ سره اے دا او بی دا ایم فالس پوسیبل دا بیم پوسیبل دا په اینډ کې به ریزلټ شوی فالس دا به فالس وي په آر کې به شوی دا به فالس وي په ایکس آر کې به شوی فالس به وي په نیګیشن کې په ناٹ کې به ایچ شوی دا به ټرو وي د ناٹ بی به شوی دا به ټرو وي بیا موږ سره سیکنډ کې فالس او ټرو نو فالس او ټرو اینډ د پر دواړه چې کله غوي د دستی موږ وکړلو نو دلته فالس تل فالس ځکه چې دواړه ټرو ریکوایرډ دي دلته دا ټرو شولو ایکس آر کې چې یو ټرو وي نو ټرو وي دا چې کړلو دا فالس نو دا ټرو شولو دا ټرو نو دا فالس په نیګیشن باندې یا په نیگیټیو کوم بیا موږ سره ټرو شو فالس شو ټرو فالس نه موږ سره فالس راسي دلته ټرو راسي دلته یو ټرو نو بل فالس دا ټرو شولو ټرو فالس شولو فالس ټرو شو دا نیګیټ شول دواړه ټرو شول اینڈ موږ سره ټرو آر ام ټرو شولو ایکس آر کې به یو فالس وي دا فالس شولو او دا ټرو دواړه څه شول نیګیټ شول نو دا موږ سره څه شولو مطلب دا د مختلف قسم چې کوم انپوټ ډیټا وي د انپوټ ډیټا کې موږ سره په ټرو په فالس فارم کې وي نو دا ممکن دی چې دوا انپوټ سورس وي چې هغه مطلب په یو ټیم کې په یو کې ټرو په بل کې فالس په دواړو کې فالس په دواړو کې ټرو دا پوسیبل وي نو دا اصل کې موږ سره ګیټس دي لوجیک ګیټس دي نو کله چې دغه ګیټس نه پوس شي نو موږ سره چې کوم ریزلټ جنریټ شي دغه سیګنل ولا موږ سره په داسې فارم کې وي چې یا ټرو یا موږ سره فالس وي خیدانه مخ کې conditional statement خو مونږ already دا اوس هغه conditional نه وي ا conditional operators وو دلته conditional statement شول conditional statement کې همیشه لپاره موږ سره مختلف قسم conditional statement دي کله چې موږ په MATLAB کې conditional statement لیکو نو conditional statement normally موږ په څه شي کې په F کې یا په څه شي کې بلکې په سویچ کې لیکلای شو په nested if کې لیکلای شو ملټیپل if کې په nested if else کې لیکلای شو په nested if else کې لیکلای شو نو نورمالي کنډیشنل سټیټمنټ چې کوم وي کله چې موږ سره سلیکشن اف ګوره دا اصل کې زما دلته ډایګرامیټیکلی تاسو ته وښیم دا څه مطلب دی کنډیشنل سټیټمنټ کنډیشنل سټیټمنټ موږ سره داسې وي فور ایگزامپل موږ سره سیکوینشلی شي کیږي ایگزیکیوشن روان دی دا لاین نمبر فرست شولو دا لاین نمبر فرست نه ایگزیکیوشن روان دی دا یو پوینټ راورسېدو چې په دغه پوینټ باندې موږ سره شی دلته څه کنډیشنل سټیټمنټ دی دلته شی دلته کنډیشنل سټیټمنټ دی دا کنډیشنل سټیټمنټ چې کله موږ سره راځي نو په دا کنډیشنل سټیټمنټ کې څه استعمالېږي یس سر کنډیشنل اپریټر استعمالېږي یس سر چې موږ ورته څه معنا او دا اپریټر دا ریلیشنل اپریټر کارانه ریلیشنل اپریټر موږ سره نورمالي په څه شي کې استعمالېږي په کنډیشنل سټیټمنټ کې استعمالېږي مطلب دا چې ګریټر سمالر greater equal smaller equal double equal not equal that شی دا ریلیشنل اپریټرز دي دا ریلیشنل اپریټر موږ سره استعمالېږي په کنډیشنل سټیټمنټ کې دننه اوس دلته کنډیشنل سټیټمنټ کې موږ شی فور ایگزامپل ما واستو if په if کې دننه دلته به سټیټمنټ وي په دا سټیټمنټ کې شی استعمالېږي دا کنډیشنل اپریټر استعمالېږي مطلب دلته یو ایکسپریشن وي فور ایگزامپل دلته ما سره چې x is greater than y یا x is smaller than y دا یو کنډیشنل اوس دا کنډیشنل نورمالي چې موږ په نور پروګرامینګ لینګویج کې لیکو په داسې ولیکو که نه اوس دلته ما سره ملټیپل لاین که دا کنډیشن ټرو وي نو دلته به څه وشي ملټیپل لاین به بیا به رن شي اوس چې کوم ځای کې زه وغواړم چې دا ما سره ختم شي د دغه کنډیشنل سټیټمنټ زه به څه کړم زه به دلته اینډ لیکم مطلب دا چې موږ سره نورمالي چې کومه پورې تا اینډ نه لیکلی نو هغه د کنډیشنل سټیټمنټ چې کوم بلاک دی دا بلاک نه ختمیږي اوس دغه کنډیشن دلته دوه قسمه پوسیبیلیټي ده دا به یا څه وي یا به ټرو وي یا به فالس وي په ټرو کې خپل کوډ لیکل شوی او په فالس کې موږ سره څه وي خپل کوډ لیکل شوی وي په یو ټایم کې دا چې جمپینګ کې د کنډیشن په بیس باندې د یو بلاک نه بل بلاک ته او د بل بلاک نه بل کې ټرو د فالس په بیس باندې نو داسې قسمه سټیټمنټ ته موږ څه یو داسې قسمه سټیټمنټ ته موږ کنډیشنل سټیټمنټ یو او اف سټیټمنټ چې کوم سټرکچر دی اف ته او بیا پسې موږ سره اینډ دی دلته په ګوره دا د فلو چارت ډایګرام شولو
مونږ سره نورمال دغه نه مخکې چې کوم کوډ دی کوډ ایگزیکیوشن روان دی کله هم چې مونږ ډایګرامیټیکلی ریپرزینټ کوو په فلو چارت باندې کنډیشنل سټیټمنټ به دا به تاسو چې لږ مخکې لاړ شو دغه نه بعد مونږ تاسو په نیکسټ سیمسټر کې ډیټابیس دی په هغه کې هم دا استعمالیږي نو په هغه کې کله هم چې مونږ کنډیشنل سټیټمنټ لیکو مونږ یې په ډایمنډ شیپ کې لیکو دغه شیپ ته صحیح دغه ډایمنډ دا فور هیډډ چې کوم شیپ وي دغه ته مونږ ډایمنډ شیپ یو په ډایمنډ شیپ کې ویلي کې که دا کنډیشن ټرو خو نورمال ایگزیکیوشن مطلب دا داسې امپوسیبل دی چې داسې زما راوستلی وی دی مخ کړی وی خو دلته به داسې ریپرزینټ کړی دا سټرکچر هم ټیک دی کله مطلب دا چې یو ډایرکشن کې دا ډیټا موږ سره ایگزیکیوټ شي که کنډیشن ټرو شو نو دا کوم کمانډ چې دا ایگزیکیوټ شي که فالس شولو دا چار څومره کمانډ دي موږ سره بایپاس شي اذا نه بعد یو پوینټ وي که ټرو وي که فالس وي په دغه پوینټ باندې سره بیرته دا جوین ورته دې مو سره دلته په دغه سیټ کوم کمانډ چې دا کله ختم شي یا دا ختم شي اذا نه بعد موږ سره داسې دا نمبر اف لاین پوسیبل دي چې دا موږ سره ایگزیکیوټ کیږي نو داسې قسمه کنډیشنل اوس ګوره دلته د MATLAB statement for example په دوزه کې مونږ شي کړای دغه لپاره به بیسټ چې مونږ ریپرزینټیشن کو نو مونږ دا په څه شي کې کړای شو اول دا چې کنډیشنل سټیټمنټ یو لاین دی که ملټیپل لاین دی ملټیپل دی چې ملټیپل دی نو ملټیپل لاین مونږ په څه شي کې خلی کړای شو په سکرپټ فایل کې کنه نو دا به مونږ شي کو په سکرپټ فایل کې به ولیکو مطلب دا چې دلته ملټیپل دا سکرپټ فایل کې دا ملټیپل لاین چې کوم دي دا تاسو سره ډاکومنټیشن لاین هم کې دی چې مونږ سره کوم کمنټس وي دا ډیفینیشن لاین هم کې دی چې د فنکشن ډیفینیشن چې کومي دا مونږ سره انداسه پروګرامینګ لاین هم کې دی چې کوم کې مونږ انیشلایزیشن ودا کو بیا دغه انیشلایزیشن دا غنه بعد مونږ سره څه وي دلته په اف کې د نن څه کنډیشن څه ایکسپریشن وي یغه نه بعد کله کنډیشن سټیسفای شو نو موږ سره ګروپ اف دا چې کوم MATLAB کمانډ دي دارن شي بیا دا به کومه پر مطلب دا چې دا لاین چې کوم دي دا موږ لیکلي په سیکوینس کې وی کنه نو دا په د سیکوینس کې کوم ځای به دا ختميږي بچیرته چې په کوم ځای کې موږ سره شی راشي د اینډ راشي مطلب دا چې د کنډیشن نه بعد چې کوم دا درې لاین دی په الحال په د ډایګرام کې دا انټرنل بلاک ته چې شي د اف دا به الته ایگزیکیوټ کیږي کله چې دا کنډیشن ټرو شي کدا فور ایگزامپل دا کنډیشن فالس شو نو دا د په سیکوینس کې را درومي دا لاین بنرن کیږي دا بنرن کیږي دا بنرن کیږي دا بنرن کیږي ډایرکټ په کنټرول چیرته راشي موږ سره په کنټرول دغه ځای ته راشي دا لاین برن شي دا لاین برن شي دا لاین وګوره دا یو ساده مثال لرکا فور ایگزامپل مو ته ریکوایرډ دا چې زه پرن ټایم باندې د 500 سټوډنټ ډیټ اف برث انټر کم نو زه به دا څرنګه کوم زه به په دغه کې د ننه د انپوټ سټیټمنټ یو ځل ولیکم په دغه بلاک کې او دا به زه په دغه کنډیشنل سټیټمنټ کې په اف کې د ننه واچوم او دلته به زه شي کوم په هر ایټریشن کې دلته به یو ویل یا به زه ګورم فور ایگزامپل ما ولیکله I is less than 50 او زه دلته ننه انټرنلی چې کله دا انپوټ وکم د انپوټ نه بعد د I ویلیو انکریمنٹ کام په پلس پلس نو دا چون کې د کنډیشن به بار بار کتل شي هغه پرې به دا ویلیو انټر کوي کومه پرې چې موږ سره کنډیشن فالس شوی نه کله چې فالس شو یا نه بعد به موږ سره څه وشي د بلاک نه بوزي او ممکن دی چې په فرست لاین کې موږ څه وکړو موږ په کنډیشن کې غلطي وکړو ما ولیکلو چې I مو انیشلایز کړی 0 نه او زه ولیکم چې I is greater than 50 نو فالس شو چې فالس شو دا انټرنل چې کوم کوډ دا به یو پرم نه رن کیږي دا برن کیږي څو پرې چې دا ایکسپریشن مو سره ټرو ریزلټ ورکړي نو دا موږ چیک کړای شو ملټیپل ټایم انټری کړای شو نو دا څه قسمه کوډ یې موږ سره په چشي باندې کیږي په دا کنډیشنل سټیټمنټ باندې کیږي مین چې کوم مطلب تاسو الریډي په پروګرامینګ کې تاسو په کند اف یوز کې څه مسله نشته دی مسله په چشي کې لیکلو په انداز کې کلم چې اف سټیټمنټ کې کوم ایکسپریشن څنګه موږ دلته لیکو ما سیم دلته لیکو صرف څه شی چې الته موږ دا اینډ نه لیکو دلته به څه کو دلته به بس اینډ لیکي نو دلته موږ سره دا یو فرق ته پکې بقایا پکې څه خاص فرق نشته نو دا موږ سره د اف ال سټیټمنټ شی ګوره دلته دا یو کمپلیټ سکرپټ فایل جوړ کړی دی کیلکولیټ کا چې د ورکر په ورکر پلیز انټر نمبر اف څومره غنټې کارې کړي انپوټ هغه فنکشن دی چې ډاینامیکلی ویلیو اخلي دا موږ سره په ټایم کې په ټی یو ویریبل دی چې په دغه کې بدل ټایم راشي اچ شی هغه ویریبل دی چې په دغه کې څو مطلب په ورځ کې څو غنټې کار کړي انټر څو غنټې مطلب څومره ورځې د کړي او څو غنټې د کړي
دا نه بعد مونږ سره دلته چې پی کومه دا پی ملټیپلای کړي اوریز ملټیپلای بای چې د څومره ټایم ده مطلب دا ټایم او دا ورسره ګنټې دا سره ملټیپلای کړي که دا مونږ سره لیس دین 40 وي دلته کنډیشن مطابق دغه هیڅ شی کړی که دا لیس وي نو دغه پی کلکولیټ کړی دا پی په پی کې چې ویلیو نشته دی چې نشته دلته ټي ماینس 40 ملټیپلای بای د 0.5 اوس دام کانسټنټ ویلیو ده په ټي کې مونږ الریډي ډاینامیکلی په پرنټ ټایم انټر کړي په ایچ کې به ویلیو دا نه به څه کلکولیټډ ویلیو راشي ا کلکولیټډ اوس دلته مونږ چې اصل مین مقصد څه دی په دغه اف سټیټمنټ کې چې دلته مونږ څه استعمال کړی اف سټیټمنټ هم استعمال کړی مطلب دا د هغه کس پی به مونږ سره کلکولیټ کیږي چې چا ورکینګ ټایم د 40 غنټو نه زیات وي دا پکې څه شو مطلب دا یو کس ته د چا پی کما مطلب 40 غنټې نه پوره شوي یغه به شي کې یغه به نه کلکولیټ کیږي نو اوس چې کله کلکولیټ شي نو دا مونږ سره دلته څه شو نو دا اینډ باندې ختم کړی او چې څومره ټایم مطلب د څومره کلکولیشن شوی دی څومره پی جوړیږي دا به په دغه کې چې کومه ویلی روسي چې دا چا دلته بیا لاندې ډرای رن کړی هم دی 35 ور کړی واټ ور کړی دا دواړه سره ملټیپلای کړي 280 280 په بیس باندې کلکولیشن کړی دی که مطلب تاسو سره کم ویلیو ورکړي په کم ویلیو کې به تاسو سره که تاسو سره د ویلیو د ملټیپلیکیشن د دانه د 40 نه کم نو تاسو سره به د ویلیو نه کلکولیټ کوي نو دا نورمالي مونږ بیا دغه بعد مونږ سره اف ال سټیټمنټ هم په دغه کې پوسیبل دی په نیکست کې به زه تاسو ته کنه نیکست بس نشته دی سبا شته کنه سبا کې په دغه باندې بیا مونږ اگزامپل هم وکړو ملټیپل اگزامپل به وکړو په اف باندې مو په اف الز باندې خبر اف ایلز کې مونږ سره شي وي نورمالي مونږ سره شي څه نمبر اف لاین وي د میټلیب کوډ وي ادا نه بعد مونږ سره کنډیشن وي اف کدا ټرو شولو نو دا رن شي مونږ سره کدا ټرو نشو ایلز کې بیا مونږ سره شي دا رن شي مطلب دواړه سایډ باندې کوډ وي یا به دا رن کیږي مطلب دا چې که فور ایگزامپل اچا د چشینه د 28 نه مارکس کمو نو له څه وکا اغلا بونس مارکس ورکا 5 28 یا د 30 د 33 باندې لیټس پاس ته ای 33 نه کمو او د 28 برابرو یا مطلب دغه نه زیاتو 28 نه کم لما دغه 5 ایکسترا نمبر ورکا چې څه شي چې په پاس شي نو دا اوس موږ سره یو شو اوس په هر یو مارکس کمپیر کوي چې چا ولا په دغه رینج کې راتله اکثره بچ شي کیږي اوس یو کس ته 27 مارکسو نو 27 خو نه پاسینګ مارکس دي او نه د رینج مطابق برابر دي نو په دغه باندې به کلکولیشن نه کیږي نورمالي فور ایگزامپل یو کس ته نو دغه به ډایرکټ بغیر د ریزلټ د کلکولیټ نه فیل ولیکي او که مثال یو کس ته 28 وي نو دا په لویس پاسینګ مارکس باندې پاس کی که چا 33 نه زیات وي نو له جی پی ای یا مارکس چې کلکولیټ کی هغه به مارکس ورکی نو دا موږ سره په اف او په چی باندې کیږي په ایلز باندې څنګه موږ سره دلته دا بلاک په اف باندې ختم شي بیا به د ایلز ولا کمپیریزن وکي په لاس کې بیا چې کله دوړه شي نو دا موږ سره ان شو په چی باندې مین ډیفرنٹ پکې دا چې موږ په نورمال کې شي کو اینډ نه لیکو دلته اینډ دی دا نه بعد بیا موږ سره د میټلیب څلور سټیټمنټ وي چې موږ سره رن کیږي نو دا موږ سره د اف ایلز مطلب دلته لیکلو انداز دی چې موږ سره اف ایلز سره لیکل شي نور به ان شاء الله په نیکست کې بیا چونکو